أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سورة فاتحة شروع ابتدا کی سورة فاتحة اسماء فضیلت او بیا بسم اللہ اگے کی بازی خبری. سورة فاتحہ داغی ویل زوری دی مانزکی داغی تذکرہ و الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین دیزے پوری سو تذکر شیء وإياك نعبد وإياك نستعين. ابتدا کی ویلے شیء چی الحمدللہ دا دعوة دا رب العالمین پی یو دلیل لے الرحمن او الرحیم مالک یوم الدین دا پی نور دلائل دی دعوة ذکر شی دلائل پی ذکر شی نو بیا نتیجہ دار ہوتا ایاک نعبد و ایاک نستعین. کلچے حمد دا اللہ دا پارا دے دا بلچا دا پارا نشتی نو بندگیم دا اللہ حق دے دا بلچا حق نہ دے. نو ایاک نعبد و ایاک نستعین دارنگے رب العالمین الرحمن الرحیم نو بندگی اللہ لپکار دا. بلدہ چی انسان ماندی دا اللہ احسانات تی او ویلکی یہ الانسان و عبد الاحسان. انسان دا احسان بندہ دے احسان غلام دے. چاپ احسان کر لینو داغا بندگی کی داغا غلامی کی داغا خدمت کی. جب ایاک نعبد و ایاک نستعین واقدار اللہ دے نو بندگی اللہ لپکار دا. کلچے دا صفات خکارشو نو پتہ داو لگے دا چی اغا ہر زے دیو دا ہر زے نا اغا تا خطاب کے دیشی مخاطب کی دیزی کے یو نعبدو دے. نعبدو کی ہم پینزا خبری کی یو عبادت تے یو عابدی یو معبود کیفیت دا عبادت او تخصیص دا عبادت دا پینزا خبری رازی. عبادت پا لغت کی سلول توئی دارنگے بندگی توئی. بعضوی عبادت پائی مالکولو توئی
میده کولو ته وایي لکه عرب وایي طریق عبدن د تلو راتلو لار چې خلک پې ځي راځي نو هغه پایماله کېږي هغه سولولی کېږي بعضې لارې هغې باندې خلک ډېر تلي راغلي نو هغه سولېدلي او بعضې لارې داسې چې هغه نوي جوړې شوي نو هغه سولېدلي نه وي مطلب دا دی چې کله یو بنده ځان ښکته کي نو الله رب العزت هغه له عزت ورکوي دارنګې عبادت قرآن کریم کې چې راځي بعضې صحابو نه هم دا نقل دي چې کل عبادت فی القرآن فهو التوحید هر عبادت عین با دال دا چې قرآن کریم کې راشي د دې معنی به توحیدی نور عام مختلفو معنو باندې راځي عبادت مثال په طور باندې به ګورو کله په معنا د ملک باندې راځي لکه عبد مملوک ته وایي او دا به راځي صورت مومنون کې صورت مومنون دی هلته کې آیت ته 2 کې التوي فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون دي فرعونيانو أنؤمن لبشرين آیا ایمان راوړو منګه په دوو انسانانو باندې مثلنا چې زمونږ په شانتي دي وقومهما لنا عابدون او د دې دواړو قوم لنا عابدون هغه زمونږ مملوک دي زمونږ غلامان دي دی زمونږ غلامي کوي او موږ به په دې کې د یو تن وس خبره مون هغه باندې به ایمان راوړو نو سورت مومنون 2 کې دا وایي کله راځي په معنا د دعا باندې مرাজি کله په معنا راځي د اطاعت باندې معنا باندې چې راځي هغه ولا وګوره سورۃ یاسین کې وګوره شپږم آیت د سورۃ یاسین علم عهد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان انه لکم عدو مبین آیا ما ستاسو د الله وزنو کړی اے بنی آدم الله تعبدوا الشیطان چې خبره بنه منئ د شیطان اطاعت بنه کوي د شیطان خبره منئ دغه تابعداري مکوئ انه لکم عدو مبین زګه چې اخو تاسو ورخکاره دشمن دی په معنا د دعا باندې راځي لکه سورۃ غافر کې راځي سورۃ مومن کې وته التکم شپږم آیت ته وقال ربكم ادعوني استجب لكم تاسو رب داسې ویلي چې زمانه غواړئ ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي الدغه مخکې ادعوني نو بس پسې وي ان الذين يستكبرون عن عبادتي یقینا کسان چې هغه تکبر کوي زما د عبادت نه زما د غوښتنو زمانه دعا نه غواړي د دعا کولو نه تکبر کوي نو سيدخلون جهنم داخلين خامخا داخلي کې بدی جهنم ته ذلیلا
لږ وروسته چې لاړ شئ سورت زخرف کې وګورئ هلته کې په معنا د نفرت باندې راځي یو معنا والته نفرتي سورت زخرف یو اتیا کې قل ان کان للرحمن ولد فانا اول العابدین وتوا کچری رحمان ذات د پاره بند ولد وے فانا اول العابدین نزب وے اول د نفرت کوونکو نه عابدین عابدا وی په معنا د نفرت باندې راځي د غصې باندې راځي کله راځي په معنا د حبس باندې بندول لکه عرب وی ما عبدک عنی ته چا زمانه بند کړی وي ملاقات نه کېدو ما عبدک اصطلاح شریعت کی عبادت ویل کی غایت الخشوع والتذلل علامہ ابن قیم وی قائل الحب ما غایت العجز چې د حب قائل وی سره د غایت العجز نه علامہ ابن کثیر ذکر کئی کمال المحبتی و کمال العجز و کمال الخوف انتہائی درجہ و محبتی انتہائی درجہ و عجزی او کمال حب کمال خوف بی یا ربی دیتو لکی عبادت بیا مقام دا عبدیت اگر اصل کی دے زڑو نو عبادت کے یو توکل بی یو بیرئی یو برجائی امید بی یو بمحبتی یو بخضوع فی القلبی دا مقام دا عبدیت تے پزڑکی توکل بی یر بی امید بی عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ہوئے ارے نور ذکر کئی من تعتمد علیہ وتخاف منہ وترجو منہ فهو الہک داستا بیا الہ دے چانا چی تم ساتے د چانا یرا کے د چا سر مینا کے محبت کے چا میں توکل کے دانگی کیفیت دا عبادت بندگی پا طریقہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہ پا نورو طریقوں باندے و نہ پا خواہشاتو باندے دیتا بویلے کی عبادت نو عبادت حق دا اللہ دے دبل چا حق نہ دے ادا پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت پا طریقے باندے بھئی نو ایاک نعبد نو خاص تال رب بندگی کو منگا ستا بندگی کو بلچا بندگی نہ کو وَإِنَخُصُّكَ بِالْعِبَادَةِ وَلَا نَعْبُدُ غَيْرَكَ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ استعانت دے دام تخصیص بعد تعمیم دے و عبادت کے دا خلا راغے ناغا عام و دلد کتاب کی خاص شن دا عبادت گن قسمون دی یو پا کی دعا دا دین دا معلومی گی چی انسان چی بندگی کی دا اللہ نا امداد غاڑی دے قادر مطلق نہ دے بلکہ دے با مدد بغواڑی دا اللہ نا او عبادت دا وسیلہ وا او استعانت مقصدو نو ذکر عبادت مخ کی کو او
استعانت رستو کو. کله چې دا دواړه خبرې راغلې نو په دې کې اوس وایي درې ډلې جوړېږي. دوه خبرې دي، یو عبادت ته او یو استعانت ته. نو یو ډله به داسې چې نه به عبادت کوي نه به استعانت کوي، نه به د الله بندګي کوي نه به د الله نه امداد غواړي، بلکې هغه به شرک کوي. دا یو ډله ده. دویمه ډله دا ده چې بندګي به کوي خو استعانت به نه کوي، د استعانت به د الله نه غواړي بلکې د الله نه سوا د بل چا نه غواړي. درېمه ډله داسې چې د الله بندګي نه کوي لیکن استعانت د الله نه غواړي. او کله داسې پکې وایي چې لا ضرورت للاعمال، اعمال ته ضرورت نشتی. دا مختلفې ډلې وي مخکې، څه پکې خوارج وو، څه پکې معتزله وو، څه پکې جهمیه وو، څه پکې څه جبریه او قدریه او ګڼ خلق تیر شي. مومن به صحیح، مومن به هغه چې هغه هم به عبادت کوي او هم به استعانت د الله نه کوي، طلب مدد د الله نه به کوي. نو استعانت کې هم پنځه ډلې خبرې جوړېږي. یو د استعانت مدد غوښتل، یو د مستعین او یو د مستعان به او یو د مستعان له او یو تخصیص الاستعانت. نو استعانت وی طلب د مدد غوښتل، توکل کول، نصرت طلب کول، نو دا به د الله نه، د بل چا نه به نه. نو الله رب العزت بیا د سړي ته اسباب مهیا کی، دې ته بیا توفیق وایي. استعانت بیا دې ټول ته شامل دی. مستعین چې دی دا ټول بندګان دي، څوک د الله نه غواړي، حاجتونه غواړي. نو څوک چې د الله نه غواړي نو دغه صحیح خلق دی، او څوک د بل چا نه غواړي. نو ټولو انبیاء علیهم السلام او ټول اولیاء کرام د الله نه غوښتل، د بل چا نه. قرآن کریم کې به د هغې ګڼ شواهد راځي. مستعان له چې څه غواړي، څه دپاره دعا غواړي، هغې ته وایي. نو نستعینو فی العبادتی، لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم وی اللهم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. دلته کې راغی ایاک نستعین، د تعمیم د پاره دی. مطلب دی چې نستعین ایاک، نخصک بالاستعانة بكل حين وبكل شيء وبكل وقت. هر وخت کې غواړو، هر شی غواړو. ایاک نستعین، نستعین مفعول حذف کړل. د دې لپاره چې حصر پکې راشي او نفي د معدا نه راشي. نستعینک ولا نستعین من غیرک، ستانه امداد طلب کو، د بل چا نه طلب کو. غواړو ستانه نو هر شی غواړو، تر دې پورې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل کله چې ستا د پیزار تسمه وشلیږي نو هم د الله نه غواړه، بل چا نه مه غواړه، الله نه غواړه.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اذا سألت فاسأل اللہ و اذا استعنت فاستعن باللہ، کله چې تو سوال کې نو د الله نه کوا، کله چې تو امداد غواړې نو د الله نه غواړه. بیا وفرمایل وعلم ان الامة لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لا ينفعوك بشيء الا قد كتبه الله لك. په دې باندې ځان پوه کړه دا ټول خلق راجم شي، دا ټول امت راجم شي، په دې باندې چې تعالی څه فائدہ درکول غواړي نو فائدہ نشي درکولای الا ما قد كتبه الله لك، مگر آسی چې الله تعالی پر لیکلی. بل داوی چې عالم ان الامه لو اجتمعت على ان يضروك لن يضروك بشيء الا قد كتبه الله عليك. دا ټول امت په دې باندې راجم شي چې تعالی نقصان درکول غواړي نو نقصان چرته نشي درکولای مگر آسی چې الله تعالی لیکلی الا قد كتبه الله عليك. نو دیو جنا الله نه بغواړي د بل چان ونه غواړي. که چا ویلی بل څه ویلی، چا پکې ځان یو شی هم جوړ کړي، هغه اذا تحيرتم فی الامور فاستعینوا باهل القبور. وی کله چې تاسو حیران شي پریشان شي په سکارونو کې نو بیا د اهل قبور نه امداد غواړي. دا موضوع روایت ده، ځان جوړ کړی شوی دی. بعضې ورته وایي دا خود دروغ دی. چا ویلي شاه ولی الله رحمت الله علیه وایي دا د منجورانو قول دی، کوم چې قبرونو باندې ناست دي دا د هغو خبرې دي. اذا تحيرتم في الامور فاستعينوا باهل القبور. کله داسې شي وای کله چې ته په صحرا کې روان یې او هلته کې راګیر شي، یره د باندې راشي نو داسې وایه اعوذ بالدانیال علیه السلام. نو دام صاحب المیزان وغیرہ وی دا منکر حدیث تے. کله بگے سوک لگیا دی یا عباد اللہ اعینونی، اے دا اللہ بندگانو زما امدادو کئی. نو دے بارے کی موی دا موضوعی روایت تے، زانا جوکڑے شیر. نو خلق لگیا دی چا زانا یو شے جوڑ کرنے نو چا بل شے جوڑ کر لے. نو کلے نسبت کئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا. دا خو یو صفا خبر راځي چې کوم د قرآن خلافي هغه د پیغمبر حدیث نشي کېدی. او بیا چې کوم زمونږ د نقد او د جرح علماو کتابونو چې کوم لیکل دي هغه خو ښه چاڼ کړلي. په ډېرو کتابونو کې یو کتاب دی چې هغه صحیح دی چې پای کې څه غلطي نشته، هغه قرآن کریم دی. بیا انسانانو په کتابونو کې چې څومره کتابونه دي نو یو کتاب هم د غلطۍ نه پاک نشتی. یو صحیح بخاری دی نو اصح الکتب بعد کتاب الله اصحیح البخاری. نو صحیح بخاری چې دی نو هغه اصح الکتب بعد کتاب الله دی، یعنی د نورو کتابونو په نسبت باندې هغه په ټولو کې صحیح دی. دا نه چې د غلطۍ نه پاک دی، ګوره پاک نه دی. هغې کې ډېر روایتونه داسې دي چې په هغې باندې خلکو کلام کړلی، خو د نورو کتابونو په نسبت باندې په هغې کې دغه کلام کم دی. دې وجې نه ورته اصح الکتب وایي. نو ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا الله خاص تا بندگی وکړو، د بل چا بندگی به نه کوو. و ایاک نستعین، او خاص تا نه به امداد غواړو، د بل چا نه به نه غواړو. دلته کې دعا ده، دعا چې غواړو د الله نه به غواړي، د بل چا نه به نه غواړي. نو دعا ته ویلی الدعاء مخ العباد وي. دعا د عبادت مغز دی چې بل چا ته رکوع نشي کولای، سجده نشي کولای. نو د عبادت چې کوم مغز دی نو هغه به د الله نه سوا بل چا له څنګه کوي.
لیکن خلکو خبره الټه کړله. خلک لګیا دي د بل چا نه امداد غواړي، څوک یو نه غواړي څوک بل نه غواړي. څوک پارسۍ کې چا شروع کړي امداد کن امداد کن، امداد را سره کوه وی، کله وی لویه ځوانه امداد کوه، کله یو ته آواز کوي کله بل ته آواز کوي. نو ایاک نعبد و ایاک نستعین، بندگی حق د الله دی چې د الله بندگی دی وکړی شي، د بل چا نه. امداد د الله نه غوښتل کېږي، دعا د الله نه غوښتل کېږي، آواز الله ته کولی کېږي، بل چاته نه. اهدنا الصراط المستقیم، یا الله کلک کې مونږه په نیغه لار، دا مونږ چې څه ووایې په دا عقیده زمونږ زړه ته ورکوزه شو، نو یا الله په دې باندې مونږه کلک کې. اهدنا راضي په معنا د ثبتنا، مونږ کلک کې په دې لار، دې خبره باندې مونږه کلک کې، مونږ له استقامت راکې. ولې ویل کېږي الاستقامت خیر من الف کرامت، استقامت د زرو کرامتون نه بهتر دی. وی اهدنا یو په معنا د راضي د ارشدنا، یا الله مونږ ته وښیه، وفقنا مونږ له توفیق راکې، الهمنا. کله راضي زدنا هدن وی، زدنا هدن هم دغی کلکوالی په هدایت باندې. مخکې وی ایاک نعبد و ایاک نستعین، مدد غواړو مونږه بندګي کوو ستا. نو سوال راغی چې څه شی غواړئ؟ نو جواب وشو چې اهدنا الصراط المستقیم، یا الله زه استقامت غواړم په دې نیغه لاره باندې، قرآن باندې، په سنت باندې، په دې نیغه لاره باندې، په دې توحید باندې استقامت غواړم. اهدنا کی ہدایت تے، ہدایت پہ وہ معنوں بانے قرآن کریم کی استعمال شعر ہے. کلا ویلکی کی ہدایت تعلیمی فطری تا، تعلیمی فطری دے یا الہامی ہوتا ہوئی. عام ہدایت، عام ہدایت صورت طه کی راضی 50 کی، وہی آسڑی تپوس کا ومر ربکما یا موسیٰ قال ربنا الذي آتا كل شيء خلقه ثم هدى. ہر شے پیدا کر لے نو غیت داغی مطابق لار خود اللہ، یہ تو ہدایت عامہ ہوئی، تعلیمی فطری. کله چې وړوکی پیدا شي نو د خلق وځي، د خلق وځولو چل چا ښودلی و. ګډه بزا وغیره دا شونه پیدا شوي، ډکې ماتوي، نو د ډکې ماتولو دا چل چا ښودل دی. دارنګې دا نور څیزونه دي، مرغۍ ورغیره دي، دا ټول دې ته تعلیم فطری وي، الهامی ہوتا ہوئی، ہدایت عامہ ہوتا ہوئی. کله ہدایت راضی په واسطه دو حواسو باندې، دا مخکې نه لږ خاص دی. دا به راځي صورت اعلی کې، سبح اسم ربک الاعلی الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. والذي قدر فهدى، اللہ غذات تے چی ہر شے مقدر کر لے. فهدى نو بیاو تا خون خود اللہ، خونے تا خود اللہ پواسطہ دا حواسو باندے. دانگی کلوی لکی ہدایت بنص الدلائل، ورپسے لگ رستو لارشا سورت بلد تا حل تکی ہوئی. لسم آیت کے اوگورا علم نجعل له عینین ولسان وشفتین وہدیناہ النجدین. وہدیناہ
منګ لارې خودلې د تدولاري د هدایت او د گمراهي لارې او ته خودلې بنص هدایت بنص الدلائل وي. دا نه کله کله په واسطه د عقل باندې او دا پر عزیز سورۃ اعراف کی سلام آیت تے اولم یهد للذین یرثون الارض من بعد اهلها ان لو نشاء اصبناهم بذنوبهم اولم یهد لهم دا خاص دے انسانانو پیریانو تا په واسطه د عقل باندې اولم یهد عالم یعقل آیا دا خلق پوئیگی نا دا انسانان دا پیریان پوئیگی نا علم یعلمو دی پوئیگی نا سا دیتا دا خبر نا دخکارشی کل راضی پا ہدایت پا ارسال الکتب باندی او دا راضی سورۃ رعد کے اوگورا وم آیت دا سورۃ رعد التوئی وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ إِنَّمَا أَنتَ مُنذِرٌ وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٍ فإرسال ہدایت پر طریقے بإرسال الكتب والرسل اللہ یہ کتاب میرا لے گل لینو ہدایت کون کے پیغمبر میرا لے گل لار خودن کے پیغمبر وَلِكُلِّ قَوْمٍ هَادٌ دانگے ہدایت کلو ویلے کی توفیق او تثبت تا ویلے کی مضبوط والی تا ویلے کی اداؤ گورا سورۃ فتح کی دویم آیت دا سورۃ فتح لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ وَيُتِمُّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكَ وَيَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا يَهْدِيَكَ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا اخیتا تالار سیدھا سین توفیق در کی تالرہ کلکوالے در کی تالرہ يَهْدِيَكَ یُثَبِّتُ کا ہوئی صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا دانگی سورۃ اعراف کی او راضی جنت تا داخل دل ثمرد توحید ثمرد توحید دے دخول جنہ درس الویخ آیت کی راضی وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ تجری من تحتهم الانہار وقالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما كنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ دی بداوی الحمد للہ الذی ہدانا ټول تعریفونه د الوهیت خاص الله د پاره دی هغه ذات چې موږ ته هدایت را کړو په دنیا کې موږ له ہدایت را کړو نو د هغې په ذریعه باندې موږ دلته کې دې ځای ته راورسولو وما كنا لنهتدي موږ نو را رسېدونکي دې ځای ته لولا ان هدانا الله که چېرې الله موږ ته هدایت نه وی را کړی په دنیا کې راته هدایت نه وی نصیب کړی توحید راته نه وی نصیب کړی نو موږ به دې جنت ته نو راغلي الحمدللہ الذی هدانا ټول تعریفونه د الوهیت خاص الله د پاره دي چې دې ځای ته موږ راورسولو کنی منگا پخپل مائے دیزے ترا رسیدون کی نو لولا ان ہدان اللہ کچھر منگ اللہ دیزے تنرا رسولو پا توحید باندے دنیا کی منگلا توفیق دے توحید را کلو کلا ہدایت خاصی اللہ پورے نو ہدایت اللہ کئی کلا وہی راہ نمودن وی لار خودل ہدایت کلا راضی پا اراء الطریق بانے او کلا پا ایصال المطلوب باندے.
مختلف ځینو کې راځي. لکه سورۃ اعراف کې یو راځي خاص رستو 148 کې وګوره. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم نور پسې وي ولا يهديهم سبيلا. دې ته لار نشي ښودی ښه. نفي کوي د غیر الله نه او دلته یې خاص د دې یو الہ چې دې جوړ کړی و سخی عجلا جسد الله خوار وي. نو دې دا ګوري نه انه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا لار وتم نشي ښودی ښه. بل به ذکر کې سورۃ یونس کې وګوره نفي د غیر الله نه کوي. 35 آیت د سورۃ یونس التکی وی قل هل من شرکائکم من یهدی للحق قل اللہ یهدی للحق افمن یهدی للحق یحق ان یتبع اما لا یهدی الا ان یهدى فما لکم کیف تحکمون. وتو آیا استاسو د شرکاونو داسې څوک شته من یهدی للحق چې هغه لار اوښي حق طرف ته شته دسی نه. قل الله یهدی للحق وتو آیا الله لار ښي حق طرف ته. افمن یهدی للحق آیا هغه څوک چې هغه لار ښي حق طرف ته حق ان یتبع هغه زیات حقدار نه دی د دې چې دغه تابعداري دي وشي. اما لا یهدی یا هغه څوک چې هغه طاقت نه هغه په نیغه لار باندې نشي راتلی الا ان یهدی مگر دا چې هغه ته لار وښودی شي هغه پرې روان کړی شي. د پاچا پسې ورپسې کې چې هغه لار نشي ښودی هغه په خپله په هدایت باندې نه دی په نیغه لار نه دی. دارنګه سورۃ بقره کې 214 کې وګوره كان الناس أمة واحدة فبعث الله نبيا مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلفوا فيه للذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. دا قسمه هدایت چې الله کولی شي بل څوک نشي کولی. د نور نه دا سوا چې دا نفي ده. فهدى الله الذين آمنوا نو الله خودنه کوي مؤمنانو ته دا هغه څه چې د خلکو په اختلاف کړي د حق نه په خپل حکم والله يهدي من يشاء الى صراط مستقيم. نو داو ده اهدنا ورپسې صراط المستقیم صراط لاری توي سرت تیرے دل توي سرطا تیرے دل. نو لار مقصودی نہیں بلکہ پاغه باندې تیرے دل مقصودی چې سره مقصود تزان ورسې ها دانه لار دی نو الله بلار باندې اخو ادم ځان په زیت نه رسې. نو لار مقصود نه ها یو سره دی ځان لور اغسته دی کشي اغسته نو دا مقصودی سيزونه نه دي دا هو آلات دي.
دې باندې کوم مقصودی کار چې دی نو هغه مقصد دی ها پای باندې کټ کولی پاغي باندې کنستلی وغیرہ دغه سي یو خبر راځي کله راځي مسلک راځي مذهب راځي نو دا مقصودی سيزونه دي مقصودی سيزونه قرآن او سنت دي په دې طریقې باندې د مسلک په ذریعه باندې په لار باندې د مذهب په لار باندې سړی اغازه ته ځان رسي ها اغازه ته سړی ځان رس قرآن سنت ته رسي باعث خلقو دغه سيزونه راټینګ کړلی نه صراط الذين انعمت عليهم صراط المستقيم نه غلا مستقیم د استقامت نه ماخوذ د کلکوالی ته وي سیدوالی ته وي مستقیم اغلار ته وي چې پای کې نه افراطي نه پکې تفریطي استقامت اختیارول الله په حکم په لحاظ سره دا لازم دي فرض دي ها لکه سورۃ هود کې راځي یوصل دیار لسم کې دولسم کې فاستقم کما امرتا کلکشا ها کلکشا حامیم سیدہ کې مشپغم کې راځي استقامت حکم نے فاستقم کلکشا ها سیدہ شبه دې باندې ګران کار دی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم تو تنوي وی شیبتا یا رسول الله بوډا شوي ګیره کې سپینخ کار شو رسول الله صلی الله علیه وسلم تو فرمایل شیبتنی هود و اخواتها سورۃ هود د دې په شان دي نور سوراتونه چې دی هغه بوډا کړم وي پدې کې دا حکم راځي فاستقم کلک شکلک زړه کلکی کلکواله سړی بوډا کی کمزور کی فاستقم کما امرت کله فضیلت قرآن کریم هم ذکر کی دو استقامت حامیم سیدہ کی راضی درشم آیات د سورۃ حامیم سجدے الدوئی ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون دا مومنان خلق دی چې دی داسې وی ربنا قالوا ربنا الله دی وی چې رب زمونږ الله دی ثم استقاموا بیا کلک شي په دې باندې استقامت اختیار قائم په دې خبره باندې دنیا کې په دې خبره باندې کلکو تر دې پورې چې مړ شو په دې باندې مړ شو نو تتنزل علیهم الملائکه قیامت ورځ باندې ملائک برازي هغه ته وای با لا تخافوا ولا تحزنوا او تاسو غم مکوئ یریږئ مو زیر بولور کې د جنت په سب دې تاسو کوم وعده کې دې شو ما مخ کې وی الاستقامت خیر من الف کرامت مجالس الابرار کی هم وی شرف اکبر کی ہوئی فتلو بالاستقامہ استقامت طلب کوئی اللہ نے استقامت واڑے ویوشی مانے استقامت پنے غلار بانے استقامت بیا استقامت اسبابی سورۃ ہود کی برازی موانع د استقامت نمردا چاغا طغیان وغیرہ دین دے نبزان ساتے د حد نہ تیرے دو نبزان ساتے توحید سر بشرک نہ اوسے کے بدعات بن کے د اغ خلق رکن بن جوڑے گی آگے تب مائل کیے گے نہ چکم ظالمان دی ولا ترکنوا الی الذین ظلموا فتمسکم النار دان یہ فاسقان دی نداغی صلی اللہ تجالس الفساق وی فاسقان سر وکینی نا
دغه سيزونه چې ته شروع کې نو استقامت به ختم شي. استقامت حاصلېږي په کتاب الله باندې او دې ته ویلي الا بذکر الله تطمئن القلوب. بیا مصداق د صراط مستقیم دا ګڼ دي. یو د کتاب الله، یو د اسلام دین اسلام، یو د الطریق الهادی الی دین الله. دانگی توحید بالربوبیت و بالعبودیت. قرآن کریم کے دا ذکر کئی، مختلف وزینوں کے ذکر کئی. کتاب اللہ تیویلی سورۃ انعام کے برازی یوسل شپگش کے، یوسل 53 کے. مصداق د صراط مستقیم وان ھذا صراط مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. توحید طویل سورۃ آل عمران کی برازی یو 50 کے، سورۃ مریم کی رازی شپگ دیرش کے، سورۃ زخرف کی رازی سلور شپیت کے، سورۃ یاسین کی رازی یو شپیت کے. دارنگے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم لار تیویلی داغی اتباع تیویلی. سبیل رسول اللہ و اتباع رسول اللہ. لگا سورۃ یاسین ابتدا کے رازی یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم، علی صراط مستقیم تکنا. سورۃ زخرف کی وم رازی دریس الویخ کی او یوش پیتا کی. دارنگی صراط مستقیم ویلی جدا اللہ رسول و صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی پکم طریقہ مائے روان دے اور صحابہ پکم لار روان دی دے ویلی صراط مستقیم. بیاد صراط مستقیم دشمنانی ناغی کی یو رازی ابلیس. ابلیس تے دشمن دیکھا. صراط مستقیم دشمن ابلیس تے کو گورے وے گورا سورۃ اعراف کی او گورا 14 آیت د سورۃ اعراف. اوئی قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطک المستقیم. ابلیس قسم کڑو ہاں وی اللہ ستا پا دے نیغ لارا کی بکین موسیٰ دے نیغ لار نبی اڑوں دشمن دے کنا نیغ لاری دا صراط مستقیم دشمن ابلیس تے. دارنگی کلم مشران او غٹان آغی تیم ویلی سورۃ احزاب کی رازی انا اطعنا سادتنا و کبرانا فاضلون السبیلا. سورۃ احزاب کی رازی آل تکی وش پہ تکی. دارنگی غٹانو تے چویلی نے سورۃ توبہ کی مرازی سلور دیرش کے. دے سورۃ اعراف کی او تم ویلی شپگتیا کی. وَلَا تَقْعُدُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ مَنْ آمَنَ بِهِ وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا. ناسوک دی دا خلق دی مقٹان دی دکیل خلق کی مشران غٹان دا دین دشمنان. دارنگی ہر ظالم معتدی
اغم دشمن دے دنی غلاری دی سورت اعراف کی ہوئی 15 کی الذین یصدون عن سبیل اللہ ویبغونها عوجا وهم بالآخرۃ کافرون چی کگلیش طلب کے آخرت نے انکار کے نسوک دے خود ظالم دے گن اور پسی مخی ملیو فأذن مؤذن بینہم اللعنۃ اللہ فأذن مؤذن بینہم ان لعنۃ اللہ علی الظالمین الذین یصدون عن سبیل اللہ. دا ظالمان سوک دی؟ دا ظالمان آخر دی چی خلق دنی غلانی نبندی ندیتے ویلی ہر ظالم معتدی دا دین دشمن دے، دا صراط مستقیم دشمن دے، دنی غلاری دشمن دے. نو صراط الذین انعمت علیہم مخی اہدنا الصراط المستقیم دلت کے سوئی صراط الذین انعمت علیہم لار دہاو کسانو چی تا انعام کرلے پاغی باندے ماذا دا بدل کل من الکل لے مخی صراط المستقیم نداو صراط المستقیم کم آدھا صراط الذین انعمت علیہم دکا مخی دا صراط مستقیم بیان دے دا چی دا ظاہری علامات سرد اخکار کی کلچی علامات موجودی مخی خلق روان دی چت زید آباد دیلار بانی پلان کی زیتزان رسی دا پدی پسی تم روان یا نو آغا زیت بو رسی ناغا سوک پکار دی دا سی خلق پکار دی چی باغی بانی انعام شوی آغا نیکان خلقی ناغی پلار سڑیزی تلا آسان شی بیا او دیکھے تسلی دا ہو یوازی تنہی بلکہ نیکان خلق مخی پدی لارمائی تلی کلا وی نیغ لار چی سڑے پیسی نو دا گرانی و چی کلا سڑے سر ملگری یی نو بیا آسان شی نو ملگری کم چی نیکان خلق دین داغی ملگرتی اختیار کنو پدی لار بائی سکن صراط الذین انعمت علیہم. دارنگی استقامت بعالی چیتا دے نیکانو پلار بانے روانی نیکان سوک دی صحابہ دی پیغمبران دی تابعین دی تبع تابعین دی ائمہ مجتہدین دی داغی پلار بانے روانی ناغد انعمت علیہم والدی کنا انعمت علیہم یو قرآن کریم کے اللہ رب العزت ویلی سوک دی صراط الذین انعمت علیہم سورۃ النساء کی برازی اولئک انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. اگی تیویلی دارنگی دا بعضی مشرانونا اگینا نقل لی دا سوک دی ربیان نقل لے وچی دا انبیاء علیہم السلام دی ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چی دا بنی اسرائیل قبل التحریف یہ تحریف نو کڑے آغا وقت کی ابو العالیہ نے روایت تے آغا ہوئی چی دا نبی دے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے یہ صحابہ کرام دی عبد الرحمن ہوئی چی النبی و اصحابہ کلہم پیغمبر دے او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ٹول صحابہ دی بعضوی صحابہ دی او اہل بیت دی بعضوی ٹول مومنان دی. منگا اولی او خبر کڑوا
القرآن یفسر بعضو بعضا، قرآن د بعض تفسیر کوي کړه، نو هغې په لحاظ سره یې وګوره. یو خدا ما آیات ولوستو، ومن یطع الله ورسول، سورۃ نساء یو کم اویا کی، ومن یطع الله والرسول فاولئک مع الذین انعم الله علیہم من النبیین والصدیقین والشهداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا. دا کسان دي چې الله په انعام کړل، نو څوک دي؟ هغه انبیاء علیهم السلام دي، صدیقین دي، شهدا دي، صالحین دي. ملګرتیا کې دا خلق خدي ښه. لږ مخکې لاړ شه سورۃ مریم ته، هلته کې آیت ته 58. اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریۃ آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذریۃ ابراہیم واسرائیل وممن ہدینا واجتبینا. انبیاء علیہم السلام دی اولاد دا آدم علیہ السلام دے، دا نوح علیہ السلام عمل گریو، ابراہیم علیہ السلام اولاد دے، دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے. خدا بیا پا کم شرط لگئی خواہ بنی اسرائیل اولاد، یعقوب علیہ السلام اولاد، ابراہیم علیہ السلام اولاد، پاگے کی سوک دی آگا چے منگو تا ہدایت کڑو منگو ورک کڑو آگا دی. لگ مخی چی لارشی سورۃ النمل تا، سورۃ النمل کے 19 آیت کے گورا. فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. تا ما بانی میں انعام کر لے اور زما مور پلار باندې دیم کر لے. نو لسمو د سورۃ النمل. نو انعام شه دے پچا باندې په سلیمان علیہ السلام باندې، داؤد علیہ السلام باندې. ورپسې سورۃ قصص کې وګورا ولسم آیات. الدغه قال ربي بما انعمت علي فلن اكون ظهيرا للمجرمين. موسی علیہ السلام وی یا اللہ په سبب د دې چې تا انعام کړل ما باندې، تا ما انعام کړل، انعمت علیہم دي کنه. فلن اكون ظهيرا للمجرمين، نو چری بنه کېګه مددگار د پاره د مجرمانو. دارنگی مخیطہ لارشہ سورۃ زخرف کی وګورا. سورۃ زخرف کی یوکم شپیتاں حالت چاہتے ویلی ان هو الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل. عیسیٰ علیہ السلام تے ویلی ولما ضرب ابن مریم اذا قومك منه يصدون وقالوا. نور پسی وی ان هو الا عبد انعمنا، من پہ انعام کر لے. عیسیٰ علیہ السلام باندې مشہر ہے. مخت چی لاړ شي سورۃ قلم کې وګورا. الدغه سورۃ قلم کې یونس علیہ السلام مبارک ویلی یوکم سلویخ کی لولا ان تدارکہ نعمت من ربہ لنبذ بالعراء وهو مذموم. کچری نوے رسیدل دتا نعمت درب ددو نو لنبذ بالعراء وهو مذموم. خو نعمت درب و ترسیدل نو دا حالات مخی ترانقلو. دانگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سورۃ محمد کے وګورا. اولنی
اول کی دویم آیت کے اوپر والذین آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. اصلح بالهم اللہ دی حالت خیستہ کر لی گنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم دے. والذین آمنوا وعملوا الصالحات دانے یہ صورت آل عمران کے او گرا ٹول صحابو تو ہوئی ہاں. صورت آل عمران دے یوسل سلور اویا کی فانقلبوا بنعمت من اللہ وفضل واپس شو دی پا نعمت دا اللہ بانے ہاں سو کو صحابہ کرام ہوگا دا اللہ پا نعمت بانے دا اللہ پا فضل بانے ولم یمسسہم سوء واتبعوا رضوان اللہ. دانگے زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے امیل لی سورت احزاب کے راضی و دیرش کے سورت احزاب و دیرش کے ہوئی وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ او کل چتاوی اغا سریتا چی اللہ پہ نعام کرو ایمان والور کرو وانعمت علیہ او تا پی میں نعام کرو تا متبنا جوڑ کرو تا ازاد کرو دا غلامی نا امسک علیہ کا زوجک. سینتیس آیت دا سورت احزاب اِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بعضی وقت کی نعمت خاصی تابع دا قرآن و دا سنت آیت ویلی دارنگے فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ صحابہ کرام حفاظت دا دشمن ناغے تے ویلی دا نعمت خاصہ دے گا نجات دا دشمن نا دیتے ویلی نصرت غیبی دانگے نجات دا عذابنا دیتے ملی انعام. بیا اقسام دے نعمتونو چیزیں ناخوڑی رسیات تی ہاں ذکر اللہ رب العزت و ان تعودوا نعمت اللہ لا تحصوها نعمتون اگر اللہ شمارول شروع کی نشمارول این شیخا. دارنگے سورت النحل کی وی وما بکم من نعمت فمن اللہ اللہ طرف نری کل نعمتون اینو دنیاوی کل اخروی کل جہنم نا نجات او کل دخول جنت آغیت انعامات ویلی. بیا نعمتون کل پا دو قسم باندی یو آغی چاگا اللہ دا طرفنا ورکڑے شوی وحبی او کل کسبی دانگی دا دوار چی دینے دا بیا پا دو قسم باندی دی یو روحانی یو جسمانی. کم چی روحانی ناغی تا تزکیہ ہوتوئی تزکیت النفس اور دا نور چیزیں دا بیا عام دی. صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین نہ دے غضب کرے شے پاغی بانے ولا الضالین او نہ اغا گمراہ دی. غیر المغضوب علیہم دا مخیوے الذی انعمت علیہم صراط الذین انعمت علیہم دا غینا بدل لیں
صراط الذین انعمت علیہم لار دا کسانو چې تا انعام کړل پاغي باندې نو غیر المغضوب علیہم دا انعمت علیہم او خلق دي چې په دې باندې غضب نه شوی ولا الضالین او نه دا گمراه دي دا داغه نه بدل جوړي واقع کی او یا بدا بازی وی غیر المغضوب علیہم الذی انعمت علیہم تا پہ انعام کر لے غیر المغضوب علیہم نہ دے نہ لار دا آغا کسانو چی تا پہ غضب کر لے پاغیبانے ولا الضالین او نہ لار دا گمرہانو نہ آغی ترکیبی لحاظ سر پا گلو کٹے تکلف پکے دے نخوا خبردار چی دا بدل واقعشی دا مخینا کدا بل شانی نو بیا باوی غیر بلا لاکے یا بلا غیر کے غیر المغضوب علیہم وغیر الضالین یا للمغضوب علیہم ولا الضالین نو صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم تا چې پچا باندې غضب کړل نو داغي صفت دا سیده داغي دا سي خلق دي چې په هغه باندې غضب نه دی شوی ښا هغه گمراه نه دي دا سي خلق لار راتوخه یو طرف ته داسي دي چې انعام پیښ شوی دی ناغه غواړو بل طرف ته هغه خلق دي چې هغه باندې غضب کړی شوی دی یا هغه گمراه دي ناغه نه غواړو بعضی خلق داسی چې هغه غلط شي ته انعام وایي لکه سورۃ انعام کې راځي دعا ویا کی غلط شي ته انعام وایي وَإِنَّ مِنْكُمْ لَمَنْ لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُمْ مُصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُنْ مَعَهُمْ شَهِيدًا د جهاد نه پاتې شي دي جهاد نه پاتې شي دي سوق منافقان خلقوها نا خپل د جهاد نه پاتې کېدو ته انعام وي غلط شي ته انعام وي اگر جهاد نه تللی دا انعام شو دا عذاب شو د الله طرف نه دانگی کل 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 داسی چی سڑے پنے غلار باندی زی پلار باندی علامات سڑی تمالم شو چی دا دل خلق لار چی دنو پدے لار باندی زا و کل کل داسی چی پلار کے کند کرن دیمی نو داغی نبزان ساتے خوا کم چی غضب پڑے کڑیشے دے نو داغی نبزان ساتے کم چی گمراہ خلق دی داغی نبزان ساتے یو دے مغضوب علیہم غضب شوی پاغی بانے غضب چی شوی نو غضب وی دیتا چی جوش د وینی توئی او ارادہ د انتقام توئی دارازی پا صفت د انسان کی نو اللہ رب العزت مبارکی چی راشی ناغی تبسوے اگر کم چی آخری خبری کل چی جوش پا وینہ کی راشی ارادہ د انتقام کئی نال تک آغا انتقام آخری خبر راضی تھا نہ اللہ پہ بارکی داولنی خبری بنائی بلکہ آخری نتیجہ وئی نو اللہ عذاب ورکی بیا نو کل چی دبانے غضب راغے وینی جوش دبانے راغے انسان دپاروئی نو تو اعوذ باللہ ہوایا دیو حال نہ بل حالت تبدل شا پدغه سړی باندې ابو واچوا ابو ولور کې ابو اس کی وسه ختم شي دا الله د پاره چې ویل کې یہ استعمالی غضب ناغه مطلب بدای انتقام غستل الله انتقام اخلي انزال العذاب یا لعنتی دا الله طرفنا دا سب نتیجه د غضبی دا اللہ رب العزت دا طرفنا چی غضب رازی نو پس سمر خلق مانے رازی راغل خلق مانے
یو سورت یو ګوره سورت بقره کې یو ګوره یو سل یو کم شپیته غضب د الله رب العزت چې راغل نو په کاتمینو باندې راغل سوچ حق پټي ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون یقینا کسان چې پټي هغه څه چې الله نازل کړلی د واضح دلایل نه دا هدایت نه رسول دا نه چې بیان کړل موږ خلکو د پاره په کتاب کې نو دا حق چې پټای نو د پاره یلعنهم الله الله په لعنت کوي او یلعنهم اللعنون او لعنت گر په لعنت کوي دانګي ور پسې موي یوش پېته کې یو سل یوش پېته کې وای ان الذين كفروا وماتوا وهم كفار اولئک علیہم لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین آخرت کی وعدہ دانگی صورت آراف کی او گورا اتا درش کی قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتيهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون غضب دا اللہ دے لعنت تے باغی مانے آخرت کی دے دا دانے کل پا یو بل بانے لعنت بکی صورت عنکبوت کی برازی پنجشتم کے یو بل بانے لعنت کی موضوع علیہم سوک دی کافران دی معاندان دی زیدیان عنادیان دانے آغا عاصی چی آغا خکارا کافری قصدن عاصی تفسیر کبیر کے وہی موضوع علیہم سوک دی آغا خلق دی من اخطا فی العمل والظال اخطا فی العقیدہ سوک چی پا عمل کے خطاشی دی ناغی موضوع علیہم دی پا عمل کے خطا دی او چی پا عقیدہ کی خطاشی دی ناغی تزوال ہوئی تفسیر قرطبی الموضوع علیہم بالبدعات والظالین بالسنہ موضوع علیہم آغا دی چی آغا بدعات اختیار کرلی بدعات کی بدعات کی اختیاری سمنا چی بدعات دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقین خلاف روان دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سنت یو شان دی دے لگیا دے پائے کی نوری پیوان کاریانی کی بدعات کی ظالین آغا دی چی آغی سنت لار پریخو دی دا حیرہ کڑی دا ورکا کڑی دا او بازی ہوئی الموضوع علیہم الیہود والظالین النصارى غضب دا اللہ رب العزت طرفنا چی راضین پاگے مختلف اسباب دی اسی آغا اسباب شمارو یو تبدیل دا نعمت تے نعمت بدل کر لے اللہ رب العزت بنی اسرائیل بھائی نعمتوں کڑیو آغے بدل کڑا نو غضب پر آغے فباؤ بغضب علی غضب فباؤ بغضب من اللہ دانے کفر اختیاری عنادن فاغا بنی مغضب دے دانے دا مومن قتل عمدن مسلمان وجنی فقصبانے وجنی پدبانے غضب دا اللہ دے من قتل منکم مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم خالدن فیہا وغضب اللہ علیہ دارنگی دا حق نا نفرت دمائم غضب دا اللہ بل نازی افتراء علی اللہ پا اللہ بائیں دروغ وئی دروغ جوڑئی
د آخرت نه انکار کول، دارنګه د پیغمبر سره جګړه کول، پیغمبر سره نخلی، پیغمبر سره جګړه کوي، دارنګه ارتداد، تولی یوم الزحف وی د جنگ پر ورځ باندې عن الحرب ومن یولهم یومئذ دبره فقد باء بغضب من الله وی دانګه خلاف د وعده د پیغمبر، محاجب فی التوحید، توحید کی جګړه کوي، بدمایم د الله غضب دی. دانګه تحریم او تحلیل د غیر الله د خپل ځان نه کوي، تحلیل او تحریم یو شی حلال او یو شی حرامي د خپل ځان نه، نو دې ته ویل کیږي د باندې غضب د الله دی، دا سبب د غضب دی. وللظالمین او نه غضب کړی شی په دغه خلکو باندې، دا للظالمین نو اله په مقام د غیر کې راي، غیر المغضوب علیهم وغیر الضالین. ضلال مقابل د ہدایت کے راضی، دانگے ترک ہدایت. ظالم پگڑو مانو مانی راضی، ظلہ پلسو مانو بانی راضی. اول نے او گورا سورت بقرہ کی نزال دا خبر زکا کو رستو بیا پکار راضی. بعض خلق وی رستو آغازے کی بے ہوئی یو دا دو سوا دواتیاں آیت المدائنہ دا اگو دا آیت تے یا ایو الذین آمنوا اذا تداینتم بدین الی اجل مسمى فاکتبوا ولیکتب بینکم کاتب بالعدل. دیکھیں جی مخ کے لارشی فرجل و امراتان ممن ترضون من الشہداء ان تضل احداہما فتذکر احداہما الاخرى. ندل دکی زوال پا مانا دا نسیان مانی دیں دا ہیر دو بانی کہ دا یوی نا ہیر شی، یا ان تضل پا مانا دا خطا کے دو باندے کہ دا یو خطا شی نو دا بل بول یاداش ورکی، دا بل بیسی دلار تراوائی کن. نو گواہان چی طلب کینو یو سڑے دو خزی چی سڑی نے ملاوی گیالا حضرت فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ. او داغی وجہ خود اللہ ان تصل احداہما چی دا خزو نہیر دیر جازی خوا نسیان غلبی پدیبانے. سورت یوسف تا چلار شے، سورت یوسف کے اول بالکل ابتدا کی اتم آیات کی التقیم سلال راغلن آپ مانا دا سادگئی دے. اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبہ ان ابانا لفی ضلال مبین. کلچ بے رونو دا یوسف علیہ السلام چی خامخا یوسف علیہ السلام او دا غرور زیاد محبوب دی، زیاد خوخ دی زمانگا پلارتا زمانگا ونحن عصبہ منگا مضبوط جماعتیوں. ان ابانا لفی ضلال مبین، یقیناً زمانگا پلار خامخا پسادگی اخکار کی دیں، سادگی کی دیں. دا دنیا پا دے قصو بائیں نپوئی گی خواہ دکھا جی منگا مشران یو منگا کار کولے شنو پکار جی زمانگا سخیالی ساتلے نوی داغی سر مین زمان نسیاتا دا ناغ سادہ دے گا. دنیا پا دے عدم مصالحت الدنیا ہوئی، تفسیر قرطبی تفسیر کبیر ہوئی. دویم برازی مینا محبت تا دیکھیں دا مخ کی چیو
ان ابانا لفی ضلال مبین، سادگی ته وی عدم مصالحت، عدم رعایت د مصالحت د دنیا یہ ته وی بل بنازی په معنا د محبت باندې 95 کې راځي سورۃ یوسف قالوا تالله انك لفی ضلالک القدیم. یعقوب علیہ السلام کم زامن چې اسرال ته کیو واغی ته وی انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون، ما باندې خود یوسف علیہ السلام بن لگی اغي وتوی انک لفی ضلالک القدیم، یقینا ته په بخانی مینا کې دانه چې ته په بخانی گمراهی کې، چې پیغمبر ته گمراه وای نو دا بیا په خپل کافر کیږي بیا سره. ای انک لفی ضلالک القدیم، یقینا ته په بخانی مینا کې محبت کې. مہته چې لاړ شي سورۃ کہف کې وګورئ، سورۃ کہف کې حبط الاعمال توي یوصل سلور کې الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا. کسان چې برباد شه د عمل دغه کوشش دغه په دې ژوند دنیوي کې حبط الاعمال. الذين ضل سعيهم کسان چې کوشش ورک شوی دی، کوشش برباد شوی دی، عمل برباد شوی دی په دې ژوند دنیوي کې. وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا، دی وی دا خیال کوي چې موږ ښه کار نه کوو. مخې ته چې لاړ شي سورۃ طه کې سورۃ طه کې وی 250 کې غفلت توي قال علمها عند ربي، اصلی تپوس کا فرعون قال فما بال القرون الاولى قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. زما پر رب باندې هیر ناراضی، غفلت به ناراضی. نو دا ظل په معنا یذل په معنا د غفلت باندې. مخه د جلاړ شي سورۃ فرقان کې وګوره 240 کې ان کاد یضلون عن الہاتنا لولا ان صبرنا علیہ، دا په معنا د اړول مراځي. ان کاد لیضلون عن الہاتنا، یقینا نږدې او دا سړی چې موږ به اړولې وې د خپل الہونو لولا ان صبرنا علیہ، کمنګ نه وکړل شی په دی باندې. نو دې ته وایي اړول او ګرځول. ورپسې چې لاړ شي سورۃ شعراء کې وګورئ، شلم آیات کې وګوره سورۃ شعراء کې فرعون وتوي تا کار کړو فعلت فعلتک التي فعلت وانت من الكافرین، خبره نه مانی. قال فعلتها اذا وانا من الضالین، اگرچہ دغه کې مفسرین غنی معنی کوي. یو معنی پکې دا ده عدم علم العاقبت، ما ته د آخري انجام پته نه لګي د چیز چلو کیږي، سګ مې ور کون پاغي باندې سره مړ شو. فعلتها دا کار می کړو په هغه وخت کې وانا من الظالمین، او زوما تدا سے خلقونه چې د دې سګ انجام باندې ما ته پته نه و. بازی وای نور معنی کې من الناسین، یا کله وی ورکو مستان وانا من الظالمین، زه ورکو نو ما نو راغله مستخوا کې ولاړ مسوي سوي وا. دانګه سورۃ الف لام میم سجدہ کې وګورم، لسم آیات کې وګورم. انت کې ویل کې غائب کېدل ہوتا ور کېدو ہوتا. وقالوا اذا ظلنا في الارض ائنا لفي خلق جديد،
بل هم بلقاء ربهم کافرون. دا خلق وی آیا کل چی منگا ورک شو، منگا غائب شو پا دیس مگا کے پتہ بیان لگی چی دا خاوری دا کداڑو کی دی نو بیا برا پورتکو لکیو ایزا زللنا فی الارض فمانا دورا کی دو بانے. لسم مانا پر آزی اگر چی حال دکے نور گنی مانے بال تم کی گی. آخر د سورۃ ضحیٰ کے اوگورا التکی وئی وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى وم آیات د سورۃ ضحیٰ وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى اوے من دیتو دلتا کہ ضالن راضی پمانا دا تحیر و دا پریشانی وے من دیتو حیران و پریشانا فہدا نتات لارو خدا دانا چی وے من دیتو گمراہ گمراہانا وَوَجَدَكَ ضَالًا فَهَدَى نزال گھنی معنی راضی مفسرین لکھی دلتا کہ لس معنی منگا ذکر کرے. دغی سورۃ ضحیٰ کے اگرچہ آتم معنی پدغ زوال کی کئی زوال پمانا تحایر و دا پریشانی مرازی زوال پمانا دا ناخبری باندې مرازی زوال پمانا دا من محبت باندې مرازی آٹولی معنی کم چی منگا مخی اگڑے آٹولی دلتا کے دیش بمانا دا ورا کېدو باندې مرازی دلتا کی دیشی دارنگی زوال پمانا دا پٹ باندې کیگی دلتا کی تا پٹ وی چاہتا پتہ نو وستا بارکی نو اللہ راکارا کری کنا. دارنگی زوال پمانا دا یوازی واری باندې مرازی تا یوازی وی نو فہدانو اللہ دلم ملگری درکڑا نگنی معنی دے وجہ معنی کئی چی تازه سړي یو معنی ذکر عرض کی یو معنی یو لفظ خبره کوي خبره ورانه کی سمرا لذیون دلته کې مدامنګ وي هر ځای کې داغه مناسب معنی وکي. ضال موزل موزل گمراہ کون کے نو کل کل دے نسبت اللہ تم کی گی او کل نسبت دے نور تم کی گی. مثال بطور مانے یو گو رسول بقرہ کی شپگشتم آیات کے او گو نسبت اللہ تشوے دیں گمراہ کول سوک کئی وہی اللہ کئی دلتا وہی ان اللہ لا يستحيي ان يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فاما الذين امنوا فيعلمون انه الحق من ربهم واما الذين كفروا فيقولون ماذا اراد الله بهذا مثلا. نور پسی ہوئی يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به الا الفاسقين. يضل به كثيرا اللہ گمراہ کئی پدے سر ڈیرو لرا ویہدی به كثيرا ہدایت ور کئی پدے سر ڈیرو تا او نہ گمراہ کئی پدے سر مگر فاسقان. کلب نسبت کی گی لکا سامری تا نسبت شویل ہے سورہ طه کے اوگورا پینزو اتیا کی قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. اللہ وتوی یقینا منگا ستا قوم پہ امتحان کی غرز ولے ستا درات لون رستو وأضلهم السامري اور گمراہ کر لے اغیلرا سامری سامری اور استے جوڑ کر لے خلق کی گمراہ کر لی خواہ نسبت سامری تشیر ہے. ہم پدے کی دغه سورہ طه کے فرعون تیم نسبت شیر لگڑی واپس لاڑشا یوکم اتیاتا ال تکیا فرعون
روان دے زی تختی نا اللہ واضل فرعون قومه وما هدا گمراہ کو فرعون خپل قوم لرا ہدایت وتون کو لاری وتون خدا دان اکل نسبت کئی بتانو تم نسبت کئی لگا سورت ابراہیم کی راضی شپک دیرش آیت دا سورت ابراہیم کی رب انہن اضللن کثیرا من الناس فمن تبعنی فانہ منی ومن عصانی فانک غفور رحیم. حال تک مخی دعا ذکر کے ان نعبد الاصنام یا اللہ دے ہم غوث آتے ہوئی وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام رب انہن اضللن کثیرا من الناس یا اللہ دے خلقو دے بتانو ډیر خلق گمراہ کر لی نسبت بتان تکی اگر جی دا بتان خدا شی نه چې د خو کار نشي کولای دا سبب جوړ شي دا غیر لپاره نو الله ته چې نسبت کیږي نو الله پیدا کون کہہ دے اللہ ہدایتم پیدا کر لے نو گمراہیم پیدا کر لا شیطان تا یا بل تا چی نسبت کی داغو دا وسوسو دا وجنا یا داغی دا محبت وغیرہ دا وجنا داغی دا پواسطہ وائی داغی دا سبب دا وجنا آغی تا نسبت کی یو رازی اسباب دا ضلال اسباب دا غضب و مخ کے دل دا اسباب دا ضلال لی ظالین کے دا ہم دیر دی ولس اسباب ذکر کئی نو یو سبب چیدے نا کفر پا ایمان باندے بدلول لی ایمان پریخو کفر واغس یو پا علم بانے عمل نکے ترکو عمل دارنگے تولی عن اتباع الرسول د رسول د تابعداری نزان اړول داغین واپس کېدو الله سره شرک کول داغین د خلقو د دین نه اړول کفر کول زیاتی په دین کی کول اتباع د خواہشاتو اعتراض په پیغمبر باندې صلی الله علیه وسلم دانه د کافرانو سره دوستانه کول د الله د دشمنانو سره د پیغمبر د دشمن سره دوستانه کول دانه اتباع د اکثریت وَإِن تُطِعْ أَكْثَرَ مِنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّوكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وی اکثریت پسی چیزیں گورے گمراہ بدی کی عرض ہے کہ اکثریت پسی بنزے عیسیان دا اللہ و دا اللہ دا رسول دارنگی ناو میں دا کیدل دا اللہ دا رحمتنا دارنگی غیر اللہ تا آواز کول بلنا کول دا غیر اللہ نا غختل دا دنیا سر مینا دارنگی قسوة القلب دام سبب دے زڑے سخشی جگڑ دا قیامت پا بارکی او انکار دا قیامت نا دا ولس اسباب شو تفسیر زاد المسیر کی وئی قد ابتدعوا فی دینہم چاچے بدعات ایجاد کر لی پخپل دین کے ناغوئی کل مبتدع فهو ضال ہر مبتدع چیزے ناغو گمراہ دے ناغو ضال لے نو اجتناب دا اسباب دا ضلالنا ناغ کی گی پا اتباع دا صراط مستقیم نو صراط مستقیم مانے روانی نو
تبا انعمت علیہم کشمار صراط مستقیم باندې بھائی صراط مستقیم صراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین مې اوسو خبرې دینه مخکې کړې په دې صورت کې د الله نومونه ذکر کړي الله رب رحمان رحیم مالک پدې پسې ورپسې یو خبر راځي غیر مغضوب علیہم چې سړی وایي ولا الضالین نو ورپسې راځي آمین غیر مغضوب علیہم ولا الضالین آمین آمین په باره کې راځي آمین دے ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت تے ہوئی چې رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منسکاؤ نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چې با منسکاؤ نو کله غیر مغضوب علیہم چې به اوے نو بیا به آمین وے نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین کله چې امام غیر مغضوب علیہم ولا الضالین اوے نو تاسو آمین وای زکا چې وان الملائکۃ تقول آمین ملائک آمین وای وان الامام یقول آمین امام هم آمین وای ورسره دا خبرم راضی فمن وافق تامینه تامین الملائکۃ غفر له ما تقدم من ذنبه دے روایت کې چې سړی سوچ کې نو پته لګي چې آمین بوي نو په پټه به وي مستقل دلیل پاغه باندې بیان اور راضی یو خبره تعلیمین او تعلیم د پاره ابتدا کې بعض خبرې شي رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وی چې تاسو آمین وای د پاره داخله عادت شي ابتدا کې خلک وای کنه واړی ناغي ته سبق چوي نو په زور باندې لګیا یغي باندې وای کله چې بیا یو غټه درجه ته ورسی نو بیا استاد لګیا شاګردان نه وای بیا صرف اوریا نیو خبرداری دیجی کوئی اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین دین یو دا خبرم معلومی گی چھے امام بغیر مغضوب علیہم ولا الضالین با امام وی مطلب سورۃ فاتحہ با امام وی مقتدیان بنوی نو کله چې امام ولا الضالین اوی نو فقولوا آمین تاسو آمین وای نور پسې یو خبر بیا دا راځي چې وان الامام یقول آمین امام هم آمین وای نو تاسو وای چې امام په زور وای نو دلته امام بیا مقتدیان ته پته لګي چې امام آمین وای کنه دا روایت مسند احمد کے امراضی نسائی کے امراضی دارمی کے امراضی بیا آمین په باره کې امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ذکر کئی یوصل وما صفحہ یا ذکر کئی کم چې عام بخاری دے زمونږ دې زمانه کې کم چلی بس وہ چاپیر کړي زیات شي نو پاغي کې وایي چې عطا نه روایت کې چې قال عطا آمین دعاء آمین دعا دوی او قانون دا دی چې قرآن کریم کې الله وایي وقد قال الله ادعوا ربکم تضرعا وخفیا کله چې تاسو الله را بلې دعا الله نه غواړئ نو په عاجزۍ باندې غواړئ په پټه غواړئ نو آمین دعا ده نو دا په پټه کوه قرآن کریم کې دغه تعلیم ده دارنګه ابو هريره رضی الله تعالی عنہ روایت ده اذا قال الامام ولا الضالين فقولوا آمین مسلم شریف کې دا روایت راځي کله چې امام ولا الضالين او نو تاسو آمین وای
دا نه دی ویلي چې کله امام آمین وای نو تاسو آمین وای. یو خو پته پکې دا لګي سورت فاتحه به مقتدیان نه وای. دویمه دا ده چې امام هم آمین وای نو تاسو هم آمین وای د ولضالین نه رستو. ورسره په دغه روایت کې دا ذکر کوي وایذا رکع فرکعوا وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد. کله چې امام سمع الله لمن حمده وای نو تاسو اللهم ربنا لك الحمد وای. ود دینه تپوس کو هم دقه یو روایت ته په دقه کې دای فقولوا آمین فقولوا رب اللهم ربنا لك الحمد. نګته د قولونه ثابته چې آمین په زور ده نو دلته اللهم ربنا لك الحمد هم هغه تم په زور وای. حال دا چې په دې باندې سو قائل نه دي چې اللهم ربنا لك الحمد و په زور وای. دارنګه د دې نه یو دا معلومیږي امام با آمین په جهر نه وای کنه دا ویل نو پکار چې ذا قال امامو ولضالین دا سی ویل نو پکار بیا دا سی ویل پکارو چې امام لگا دے په زور باندې آمین وای نو اذا قال امام آمین فقولوا آمین. کله چې امام آمین وای نو تاسو آمین وای. ولیا په زور لگا دے کنه په زور وای آمین په زور وای نو تاسو سره په زور باندې وای نو چاو کنه جمعه ټول وشړه کوي. ها یو جهر دے جهر برازي ان شاء الله اخفاء او جهر اے خبر برازی. جہر ست ہوئی جہر دے تو چې ستا گاونډي خوا کې بالکل ولاړ دی واغه باتور دی ها اوریدون کې دی هغه واوري دې ته جهر وای. او دا تاسو چې وایي نو دې ته جهر مفرط وای. ها یو تنو دا په خوا کې یو تن ولانو نه هغه امین چې نو دې په وی چې هر څه وژړ خول. کله چې منځ شو ناغه راونیو وی چې ته چې وی ما خدا اورېدل شي یو امین بالجهر دی یو امین بالسر دی یو پس جهر دی یو پس سر دی او یو پکې آمین بشر پکې مراوته ته چې وینو دا آمین بشر دی. ها آمین بشر خو هیڅ چا لپاره جایز نه وي. آمین بالجهر دقه دې سره دومره وایي چې هغه گاوند کې سره واوري بس یہ تو آمین بالجهر وایي. موږ هم دغه کې خبره کوو چې آمین بالجهر زموږ پرې باندې ثابت نه دی. فقولوا آمین نہ جہر نہ ثابتی گی کہ جہر تے ثابت ہے نو ربنا لک الحمد الدکیم قولوا لفظ راغل لے وسرا ناغے نم بیا ربنا لک الحمد ہم پزور ثابت کا. دارنگی وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت تے وچی صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فلما قال غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقال آمین واخفى بها صوته خپل आवाज په ډیر خطه کوه پټی کو اخفا بها صوتو. یہ کم ذکر ہے مسند احمد کے راضی 314 صفحہ بانے سلورم جلد کے ترمذی کے راضی پاولنی جلد کے 58 صفحہ بانے ابو داود کے راضی اولنی جلد 138 صفحہ بانے دار قطنی کے راضی 300 سلور دیرش کے اولانی جلد کے مستدرک دا حاکم دریم جلد 232 صفحہ کے راسی آمین ویلینو اخفا بها صوتہو. دارنگے مصنف دا عبد الرزاق پا دویم جلد کے آتا وآتیم 87 صفحہ مانے ذکر کئی اگر وہ 15 سیزون دی یخفیہن الامام امام پا پٹا باندی وئی چی امام پا پٹا وئی نو تیم پٹا وائے گا امام پسی ولاڑی کہ بلچا پسی
نا پنځه سيزونه وي پټ باوي ښا ناغي کې یو سبحانك اللهم د ثنا تعوذ ده بسم الله دا آمین ده او ربنا لك الحمد دا پنځه سيزونه دا امام پټ وای نو تاسو هم پټ وای نو آمین. امتیاز دو صورت منگا مخی وی صورت ممتاز دے چدا صورت شامل دے اگر طول و مضامین ہوتا چی کم قرآن کریم کی دی مخی منگا ویلی و خبر کرو دا صورت جامع دے طولو مضامین دا قرآن کریم تا دا اجمال لے دا ورپسے قرآن کریم تفصیل لے او پدے کے 15 اسماء حسنا دی سبازی خبری اوشوے آخر کے منگم دعا بکو آمین بوائیو اللہم جعلنا ثابتین منگا پدے مائیں ثابت قدم اولرے پدے مائیں منگا ثابت دعا منگا اکڑا اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یا اللہ زمین دا دعا قبول کی دعا بنے بس بقرہ دا انشاءاللہ صبح نبی ہوئے صبح جمعہ دا صبح ہفتے نبی ہوئے انشاءاللہ.